السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درانو خبرو کتن کو پشتو اسلام یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کی دکچ پدی چینل بتا ستا اسلامی ویڈیو گانی ملاوی گی او دل تکی پدی سور نشان سبسکرائب باندی کلک کی اور سر پدی ٹلے باندی کلک کی بتا ستا بہر ورز نوی نوی ویڈیو گانی تر لا سکی. والسلام باللہ من الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم. پروردگار عالم پا قرآن عظیم کے دخپل نمونو مبارک و پبارک دا دعا کولو حکم کرے. پا حدیث مبارک کی رازی چی دا اللہ تبارک و تعالی نمونا مبارک دا یو کم سل دی او بیا رحمت للعالمین فرمائلی دی سوک چدا نمونہ مبارک یاد کی او ددے نمونہ مبارک و ذکر او ددے یاد او حفظ اکڑی دے با ضرور جنت تا اللہ داخل ہوی. یا اللہ اے معبودہ تدا عبادت لائق ہے زبندست ہے ما تدخل عبادت توفیق راکا دا عزم او دا یقین قوت دا زیاتول دا پارا دا یا اللہ و ذکر زرزلے سوک چروزہ نوائی دا غب عزم او یقین قوت دا ڈیر زیاد چی دا لا علاج مریض دا پارا پدے باندے تجربہ شویرا چی دا دے پدے ڈیر ویول سرا یعنی یا اللہ یا اللہ ورسرا بلا علاج مریض اللہ شفا دا اری بیمارے نے نصیب کری. یا رحمان اے مہربان زر پا مہربان عام سرا دا ہر مل نفس سلزلے دا یا رحمان و ذکر قول سرا دا زلنبا سختی او غفلت دا اللہ ختم او لرکلی. یا رحیم اے لو یا مہربانا ذات پروردگارا ستا درحم طلبگاریو پمونگ باندے خپل رحم او فرمایا دا ہر من رستو سوک چسل کرتے دیا رحیم ورد کئی اغب دا دنیا دا فتوننا محفوظ او بچسی او دا دنیا خلق بٹول پاغ باندے مہربانی کون کی جوڑ شی. یا مالک اے حقیقی بادشاہ تو بادشاہ مونگستا غلامانیو مونگتستا دا غلامے توفیق را نصیب کڑا دا سحر دا مل نپس دا یا مالکو کسرت لستلو سرب اللہ تعالی دغ انسان تا مال او دولت او غنا نصیب او فرمائی. یا دود اے دہر بدو دا کمزورو او دا نقصانون نا پاک ذاتا تا پاک ذاتے مونگ دا گناہ پا نقصانون و خطایانو کے لیے پیتو مونگ تا دا گناہ و دا خطانا پاکی را نصیب کا سوک چے دا زوال نا پس روزانہ دا دے ورد کوی نو دا حق زربا اللہ تبارک و تعالی روحان کری و دا مرزونو نبا اللہ اغتا نجات اوور کری. یا سلام اے بیعے بزاتا تا دا ار افت او دا ار نقصان نہ پا امان او سالم یہ منگتم دا ہر افت نہ نجات او سلامت یا نصیب کا ددے اسم مبارک کا سرت سر چسوک ذکر کئی اب اللہ دا تمام افتن نہ محفوظ او بچکڑی او چسوک یوسل پنزوس کرتے دا اوائیو پا بیمار باندے دم کری اللہ با بیمار تا صحت ور نصیب کری. یا مؤمن
ایمان او امن ورکون کی ازاتا مونگ تکامل ایمان او امن را نصیب کا دا سویر او دا خطری پا وقت کی چی شپک سوا او دیرش کرتے دا دے اسم مبارک ورد اکڑی شی اللہ بے دا نقصان او دا یرنا محفوظ او بچ کری دا دے اسم لستن کی یا زان سر لکلی او ساتی آغا با اللہ پا خپل امان کی اولری او دا ار نقصان او دا ار افت نبا اغت نجات نصیب شی یا مهیمن اے نکہبان ذاتا زمون نکہبان او مددگار شا سوک چی دا غسل نپس درکا تموس نفل ادا کری او پرختو نزر سر دا دے اسم مبارک ورد اکری اللہ تعالی بدا حق ظاہر او باطن صفائی نصیب کری او سوک چی یوصل پنزل لس کرتے ددے نم مبارک ذکر او ورد اکی اغوا رب لا یزال پپٹو رازونو خبردار کری یا عزیز اے پارچا غالب او طاقتور ذاتا مونگ طاقت او غلب پار کافر ظالم نصیبا او فرمایا سوک چی تر سلویخ تو روز پوری سلویخ زلی ددے اسم مبارک ورد فرمائی او ددے ذکر یاد ساتھی حغب اللہ تبارک و تعالی پٹول مخلوق عزت من او مستغنی جوڑ کری یا جبار اے پٹول زورور ذاتا تپ ارچا زورور یہ منگ دخپل زور او دخپل قہر نا محبوس او ساتا کم سڑی چی دا چندے پگوتا دا نم نقش کی او اغا پلاس کی ناغتب اللہ تعالیٰ پا خلقو باندے غلبا او حیبت نصیب کری سوک چی روزانہ سحر او ما خام ددی نم مبارک دو سوا او شپک سلویخ مرتبے ذکر اکی رب لا یزال بے دا ہر ظالم او دا ہر قہر نا بچ او محبوس ساتھی یا متکبر اے دلوی او بزرگے والا ذاتا تلائق دلوی او دا بزرگے یہ سوک چدت سکار پشورو کی دا نم مبارک ذکر کی او دا پڑاوئی اللہ تعالیٰ باغ کار کی کامیابی ورتا حاصل کی او پکسرت سرد دے ورد کون کی تب اللہ تعالیٰ عزت اولوی ورنصیب کری یا خالق اے دا خیر او دا شر پیدا کون کی ذاتا تا خالق یہ دا اریوسیس پیدا کون کی امتی سوک چو روز پر لپسی دا دین مبارک سلسل کرتے یا خالق یا خالق لولی اغبا رب العزال دا طول اپتونو نبج کی دا دین مبارک ہمیشہ لستن کی با پمخ کے نور او پمخ کے خکلاو زلا نصیب شی یا باری ایسا اچون کی ازاتا تا ہر سجن دکڑی دی او ہر چالتا ساو او روح ورکڑی دی کچری او بے اولاد زنانا او روجی انیسی او دا ابو سر روجا ماتول نفس یویش کرتے الباری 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 نم مبارک دا اللہ اولولی اللہ تعالیٰ با اغی بے اولاد زنانتا اولاد نصیب کری یا مصور اے شکل ورکون کی ازاتا تا خیستا خیستا شکلونا انسانانو تور کری دی اے دا خیستہ شکلنو ورکون کی ذاتا منتمخ منور او دا قیامت پرس خولی شکلن راکا دا زناور او دا بدانو شکلن نم محفوظ او ساتا یا غفار اے دیر بخون کی ذاتا زمون مغفرت او فرمایا من گنانگار سیاکار
بیستا د بخین نه بل وسیله اوسره نه لرو، مونږ ته د خپلو ګناهونو بخنه راکا. څوک چې د مازیګر مونږ نه پس روزانه یا غفار اغفر لی په کثرت سره لولي، رب لا یزال به د هغه نه رضا شي او په خلقو کې به بختور او کامیاب اوسیږي. یا قهار، اے د هر چا د زور او د تشدد قابو کون کیا ذاتا، مونږ د اره غلبې او د هر چا د قهر نه بچ اوساتا. څوک چې د یا قهار او ډیر ډیر ذکر کوي، نو د هغه د زړه نه به د دنیا محبتونه او لالچونه ختم شي او د خدای پاک د مینې او د محبت سمندر به د هغه په زړه کې پیدا شي. الله سره به مینه او محبت نورم زیات شي. یا وهاب، اے هر چاته ورکون کی ذاتا او ار چاته هبه کون کی او عطا کون کیا، د فقیرې او د لوګې د غربت په وخت کې چې څوک یا وهاب یا وهاب ډیر ډیر وای، یا د ساخ مونږ په آخري سجده کې سلویخ زلی د دې ذکر په سجده کې وکي، الله تعالی به هغه د فقیرې او د لوګې او د غریبې نه بچ کی او مال او دولت پورته ورکی. کس خاص حاجت ور پیښ شي، نو د کور یا د جماعت په سهن کې دی درې سجدې وکړي او بیا د لاسونه پورته کړي اسمان طرف ته او لاسونه اوچت کړي شوی حال کې دی سل کرتے د دې اسم مبارک ورد وکړي، الله تعالی به دا هر حاجت ضرور پورا کړي. یا رزاق، اے هر چاته روزی ورکون کی ذاتا، مونږ ته فراخا او حلال رزق را نصیب کړه. څوک چې د سحر د مانځنه مخکې د کور په څلورو واړو ګوټونو کې لس لس کرتے یا رزاقو یا رزاقو اولولی او دمویه، نو دغه کور ته به بیماری او نیستی هیڅ چرې رانشي. مخت قبلې طرف ته اولری او د ښي ګوټ نه دی شروع کړي او په هر یو ګوټ کې دی لس لس کرتے دا اسم اولولی، دغه کور ته به بیماری او افتونه مرزونه هیڅ کلم رانشي. یا د هر مشکل کوشا ذاتا، زمو مشکلات آسان او ختم کړه. د سحر مون نفس چې پسینا باندې لاسونه اتړي او یا کرتے دا اسم مبارک وای، نو د زړه د ایمان او د انوارو منورتیا او د انوارو رڼا به په مخ او بدن ظاهر شي. د قیامت پر ورځ به مخ منور وی او د الله مخ کې با منور مخ او روخان مخ ولاړ وی. یا علی، اے فراخ علم لرون کی ذاتا، مونږ ته د حق او د نفع علم را نصیب کړه. د دې اسم ډیر ډیر ویون کی باندې الله تبارک وتعالى با د علم او د معرفت دروازې پرانیزي او د ډیر علم او د علم نافع عالم او عارف پجول کلیشی. یا قابض، اے روزی تنگون کی ازاتا، ستا لاس کے دا ہر چا رزق دے، چاہتا چرے خوخش رزق پر لتنگ کے، مونگ دا رزق دا تنگ سیانا پا امان او بچ اساتے. سوک چے در اٹھے پسلور ٹکڑو باندے دا دی نم مبارک لیکل اکڑی او سلوی خرزی پیدر پی دغر اٹھے اخری، اللہ بدی دلوگی و تندو او د غریبی او د درد تکلیف نا پا امان کری. یا باسق، اے روزی فراخ کون کیا، چاہتا چید خوخشی آغت روزی فراخ کری، نو اے روزی فراخ کون کیا، منگت روزی فراخ کا،
سوک چه ده ساخ منز اکڑی اغی نباد اسمان طرف تلاسو نا پور تکڑی او لس لس کرتے دا اسم مبارک لولے او پا مخبان لاسو نا رکاگی نو اللہ تعالی با داغ کس پٹول و خلقو کے سرپراز او سربالا کری او دے بدا ہر افت مصیبت نہ بچ او چاہتا با محتاج نشی یا خافر ایخ کتکون کی ازاتا تو ہر متکبر را غرزوین کیے مونگ دا کبر نہ بچ اساتا او مونگ دا زلالت نہ بچ اساتا سوک چروزانا پنج سو کرتے دا اسم مبارک لولی اللہ تعالیٰ بدا حغا مرادو نا ٹول پورکڑی او مشکلات بے ٹول لرکڑی شی سوک چی دا دی نم مبارک سرا دری روجی انی سی او پسل ورم اورز بیل زیک دا خلکو نا کینی او یا کرتے دا اسم مبارک لولی پا دخمن باندے با اللہ اغتا فتحا او برے نصیب کری یا اے پورتکون کی ازاتا مونگستانا نفع و رفع وارو سوک چے دا ہر میاشتے پا سور لسما شپا دنیمش پے پا وقت کی سل زلی دا اسم مبارک وائی نو اللہ تبارک و تعالی بے دا مخلوق نبی نیاز او مستغنی او بے پرواکری او اللہ تعالی باغتا مال او دولت نصیب او فرمائی یا معز اے عزت ورکون کیا مونگتا عزت را کرا سوک چی دا پیر یا دا جمعی دروازی دا ما خام نباد سلویخ کرتے دا اسم مبارک لولی اللہ تعالی با اغتا پا خلقو کی عزت او برکت او نور ور نصیب کری یا مزل زلت ورکون کی ازاتا مونگ دا ارزلت نبچ او محبوس کا سوک چھ پینز او یا کرتے یا مزل وائی او بیا سجدے تلاڑشی او دعا اکڑی اللہ تعالی بے دا ہر ظالم حاسد او دشمن نا محفوظ او پا امان کری یا سمیع اے عرص اوری دن کیا تدا ہر سا اوری دلو والائے زمون نیک خبر نصیب کا اغا خبر نچے تپے ناراض شے بلکہ استاد رضا خبر زمون نواخلا چے تے وار خوشحال شے سوک چے دا زیارت پورز دا ساخ منز اکڑی آغے نباد مخ پا قبل کینی پنزس سوا کرتے یا سل مرتبے یا پنزوس کرتے دا اسم مبارک تلاوت کری دا اغد و آگانے با رب العزال قبول کری او سچے ضرورت وی اغب اللہ ورت پور کری پدغ وقت دے چا سر خبر نکوی سوک چے دا سحر دا فرض و دا سنت و پمنس کے دا اسم مبارک سل کرتے اولولی حغتب اللہ تبارک و تعالی پا خاص نظر اگوری او دا محبت نظر بداغ پا مخ ار وقت دا اللہ دا طرفنا پروتوی یا بصیر اے ہر سلی دن کیا تو پا عرص قادر او ارسلی دن کیے مونگ سر احسانو کا زمونگ دا بدون در گزریو فرمایا سوک چی دا جمعی مانزنا پس کے ناستو مخ پا قبلا او سل کرتے دا نوم مبارک اولستو داغ پزڑ کے با اللہ نور او پسترگو کے بے رنا پیداشی او دسترگو دا بیمارے نبے اللہ محفوظ اوساتی یا حکم اے حاکم مطلق ذاتا تا حاکم مطلق سوک چھ دشپی پا آخر حسکے او دس اکڑی او یوکم سل کرتے دا اسم مبارک اولولی نداخذ ربا رب لا یزال
دخپل اسرار و انوار و مرکز جوړ کی سوک چې د جمعې پشپا دا اسم دومره اوایي چې بے خود شي او بے هوش شي نو د هغه زړه به الله د کشف او د الهام او د اسرار مرکز جوړ کړي. یا عدل اے سراسر انصاف والا ذاتا سوک چې د جمعې پورز یا د جمعې پشپکې د روټې پشلو ټکړو باندې یا عدل الکی او بیا یې اخری نو الله تبارک و تعالی به د هغه د پاره ټول مخلوق غلام او مسخر جوړ کړي. یا لطیف اے سراسر لطف او کرم والا ذاتا پا موخ پلا کرم او لطف او فرمایا سوک چه دا اسم مبارک روزانہ یو سل دری درش کرتے لولی اللہ تعالی با داغ پر رزق کے برکت او ٹول کارونا بے پخشان سرا اللہ پورکڑی پا پقیرے او پلوگی او تکلیف مصیبت او پریشانے کے مبتلا انسان چه سوخ پخشان او دس اکڑی او درکات موز اکڑی او پزل کے دا مقصود خیال اولری سل کرتے دا اسم اوائی اللہ تبارک و تعالی باغا پٹولو مقاصدو کی کامیاب او بریالی کری. یا خبیر اے پہر سا خبردار ذاتا سوک چتر او روز پوری دیر دیر ددے اسم مبارک ورد کوی او ددے ذکر کوی پہ غبانے با اللہ تبارک و تعالی دخپلو پٹو رازونو دروازے کھلو کی او پٹ رازونو بورت ظاہر دل شروع شی. یا حلیم اے دیر بردبار ذاتا سوک چی دا اسم مبارک پا کاغذ باندی اولی کی او پا ابو یوینزی او آغا ابو پا کمسیز باندی اوشین دلی شی نو پا حقے کے با خیر او برکت اللہ نازل کری. یا عظیم اے دیر لویا ذاتا ددے اسم برکت دیر دیر ویون کی سرو اللہ تعالی ددوار جہانن عزت او عظمت ملگری کی ددے اسم مبارک چسوک دیر دیر ورد کی اغتب اللہ تعالی عزت او عظمت حاصل کری. یا غفور اے دیر بخون کی ازاتا مونگت بخن او فرمایا سوک چی دا یا غفارو ویر دیر دیر کئی نو اللہ تبارک و تعالی با دا حق پا مال اولاد کی برکت واشی او درد او تکلیف خبگان نبا اللہ تعالی آغا بچ او محفوظ کری. یا شکور اے دیر قدردان ذاتا پا معاشی و تنگوالی کی یا درد او تکلیف کی مبتلا انسان کا روزانہ یو سلویخ کرتے دانو مبارک اخلی یا شکورو یا شکورو اللہ تبارک و تعالی بہغت دا ہر آفت او تنگستیانہ نجات او فلاح ور نصیب کری. یا علی اے دیر اوچتا ذاتا مونگ تم اوچتا مرتبہ نصیبا راکڑا سوک چد دے اسم مبارک ہمیشہ او ہر وقت یاد ساتی او یا یہ اولی کی خپل زان سرے او ساتی نو اللہ تبارک تعالی با حغت دا مرتبی اوچت والے خوشالے او پا مقصد کے کامیابے حاصل اکڑی. یا کبیر اے دیر لویا او بلند والا ذاتا سوک چی دا عہدینا غرز و لکڑی شیوی دے دے او رو جی انیسی او روزانہ دے زرزلے یا کبیر اوائی اللہ تبارک و تعالی با دے پخپل عہدا او پخپل منصب بیا پحال کری. یا
حفیظ اے دٹولو نکہبان ازاتا زمون هم نکہبان شاہ ددے اسم مبارک کسرت سر ورت کون کی اغولی کلی زان سرا ساتون کی انسان با اللہ پدا تبارک و تعالی با دا ہر قسم خوف او خطرے او دا ضرر نہ محفوظ کری او اللہ تعالی پخپل امن او حفاظت کی اوساتی یا مقیت اے طاقت ور کون کی ازاتا مونگ تا طاقت دا پارا دا نیک عمل نصیب کا دا مقصد حاصل اولو دا پارا دے دا اوبوس کلو پا خالی لوخی کی دا وزلی اولی کی یا مقیتو یا مقیتو بیا دے دم کری بیا دے پا حق لوخی کی اوبو واچوی او اودس کی انشاءاللہ پا ہر مقصد کی بدے اللہ کامیاب کی مقصد بے حاصل شی یا اے حساب اغستن کی ذاتا کچرے دچا بنی آدم یا سسیز نو یروی نو د زیارت دو رزی ندی شروع کری تر اتو رزو پور دے د سحر او ما خام او یاو یا کرتے حسبی اللہ الحسیبو ہوئی انشاءاللہ دا ار شر نبا محفوظ شی او پلاح با بیامومی یا جلی اے اوچتے و بلند مرتبے والا زمون مرتبے بلند کڑا پمشکو پا امبرو زعفران سرد یا جلیلو یا جلیلو اولی کی او زان سرد اساتی او پا کسرت سرد دا یا جلیلو ورد کبی نو انشاءاللہ غطبا عزت او عظمت او قدر او منزلہ اللہ زر تر زر نصیب کری یا کریم اے ڈیر کرم کون کی ازاتا دخپل کرم پخاطر مونبان کرم پو فرمایا کچر سوک روزانہ دا دے اسم مبارک لستلو لستلو کے ادشی او روزانہ ادکی گی او داویر دے پخل کی بھی نورتبہ اللہ تبارک و تعالی پا عالمان و صالحان و بزرگانو کے ڈیر لوی لوی عزتونا و شرافتونا نصیب کری یا رقی اے لویو بلند نکہبان ذاتا زمون نکہبان ناصر مددگار شاہ سوک چھ روزانہ وزلے یا رقیبو وائی او پخپل مال او اولاد باندے دموی او ڈیر ڈیر دے اسم مبارک ورد کبی نو انشاءاللہ تبارک و تعالی حقب دٹھولو افتونونا او مصیبتونونا محفوظ اسی گی یا اے دعا جڑا گانو قبل ان کی ازاتا زمون دعا گانے جڑا گانے قبول کا سوک چپا کسرت سر ددے اسم مبارک ورد کبھی نو دا حق دعا گانے با رب العزال پخپل دربار کی قبول او منظور کری او اچھری بداغ دعا نرد کی گی سوالو نبید اللہ بدر منظور او قبول شروع شی یا واسع اے فراخی راوستن کی ازاتا مونگ باندے فراخی راولا آسانی را باندے راولا سوک چی ددی اسم مبارک ڈیر ڈیر لستل کری او ڈیر ڈیر وائی اللہ تعالیٰ ور باندے دا ظاہری و باطنی مالدارے دروازے کھلاو او پرانزی یا حکیم اے دا ار خبر دا تل او دا ہر سس پا حقیقت بانی پودن کی ازاتا سوک چی پا کسرت سر یا حکیمو وائی پا حقی باندی با رب العزال دا خپل علم او دا حکمت او درازونو دروازی کلو او پرانیزی یا ودود اے دیر محبت کون کی ازاتا سوک چی زرزلی دا اسم مبارک تلاوت کئی او پابندے سر ددے ورد کئی او پا خوراک باندے دم کری خپلی بی بی سر حغر اٹھے اخروی نو انشاءاللہ دا خزے او دا خاون ترمن زبا خبگان
ختم شی او د محبت او د راحت زندگی با شروع شی. کس کار کی ان ختوی نو دا اسم روزانہ پابندی سرا لستل سرا حق کارونه با الله ضرور سرتا اورسی. او اے رب نا بار بار غواڑا مدینہ خار غواڑا, رب نا بار بار غواڑا مدینہ خار غواڑا, دم مدینے خورا ولا چ بہتر مرسوق میدا ستار رخسار تن رسیگی استاد حسن سو مقدار تن رسیگی بہارون خزانونا بڈیر راشی مدینے داستا بہار تا نہ رسیگی دا کسر بتاوستا کسا خوانے شاہ تا پکا بڑی بازار کی پال سنت والجماعت کے سٹ مرکز کے تفیض اللہ و اسد اللہ سرا ہر ساتھ ملاوی گی اپنا بار بار غوالا مدینہ خار غوالا دا مدینہ خورا واللہ چے بجدار نادا وقل شیر نادا وقل شیر نادا وصدیق اکبر دل تا دے حضرت عمر دل تدے او صدیق اکبر دل تدے یا مجید. اے دلو یو بزرگ مالکا کچری سو بندہ پموزی مرض مفتلاوی آتشک یا جزام نو حاغ دے دمیاشتے پا دیار لسما سور لسما پین لسما رز روجو نیسی او درو جماعتی نا پستے دا یا مجیدو ذکر پا کسرت سرو کی پا ابو دے دم کری او اغا ابو دے اس کی انشاءاللہ دیر زر بسحت بیا مومی یا باعث اے مڑی جندی کون کی ازا تھا دا قیامت دروز مالکا مڑی بات جندی کے کلچ مونگ جندی کے خدای دا خپل رضا موافق جن مونگ تنصیب کا سوک چ روزانہ دشپی اد کے دو پوقت کے پسینہ باندھے لاس مبارک کی دی او یو دا پاس اصل کرتے دا یا باعثو نم مبارک واخلی نو دا زڑو تل تبے دا اللہ علم او حکمت ور کسشی یا شہید. اے حاضر او ناظر ذاتا تو پہرز حاضر او ناظر او موجود دے دنا فرمانا بی بی یا دنا فرمانا اولاد پتندی باندے چے دا سحر پا وقت کے سو کلاس کی دی او یویش کرتے یا شہیدو علولی او دمویے نو انشاءاللہ حق بی بی او اولاد با فرمان بردار جوڑ شی یا حق. اے برحق ذاتا تو برحق او ثابتے سوک چی دا سلور گوٹیس قاغس پسلور وارو ترپونو باندے چی الحقو اولی کی بیا دا سحر پا وقت کی آغا کاغس پتلی باندے کی دی او اسمان طرف تایے اوچت کری او دعا اکری نو انشاءاللہ رکشوی سیز یا رکشوی انسان سامان باورتا اللہ بیرتا پلاس ورکری یا وکیل. اے لویا کار سازا زمون دا کارون سازو لوالا خو بسمتے زمون کارون جوڑ او ساز پورا کا دا ہر قسم آسمانی آفت دا ویر پا وقت کے چی دا یا وکیلو ورد سوک کوی انشاءاللہ دا ہر آفت او مصیبت نبا محفوظ شی یا متین. اے دلوی قوت والا ذاتا تد قوت والا مالک مونگ کمزوری مونگ سرخ پل قوت او نصرت ملگر کا د یا متینو ورت یادا چیو سڑی اولی کی پا کاغذ باندے او پوبو سرے اوینزی او اگ زنانا لیور کی کم زنانا پا بدن کے چپائے نی معشومی اگیوی اگ کاغذ دے پاگی اس کوی سرد ابو انشاءاللہ پائے د بدن بے زیاد سی او داغی معشوم بپور مامور مڑول شروع کریشی یا ولی. اے حمایت و امداد کون کے دوستا مونگ سر حمایت او مدد دوستی او فرمایا کم سری چی دخپل کور دخلق و دا عادتونونا او داغی دخویونونا خوشحال نوی
هغه چې کله د هغوی مخې ته ورځي نو دا اسم مبارک دی لولی او په هغوی طرف ته دی ورکوف کوي ان شاء الله داغی نیک خویونه به نصیب شي. یا حمید اے د تعریف لایق ذاتا پنځه سلوی خورزه متواتر پتن ہے کی چه دا اسم مبارک ډیر ډیر لولی یا حمیدو یا حمیدو اغلب الله تعالی په عادتونو کې برتری او اوچتوالی ورکی دا ارچا په نظر کې بدرون او دا ارچا په نظر کې با خوب راشی. یا محسین اے دشمار په دیر کې را گیرون کیه ذاتا تب مونږ یو رس خامخا د خپل شمار په کتاب کې راولی سوک چې دا روزانه د روټۍ په شلو ټکړو باندې شل زلی دا اسم مبارک دم کی او اغه اخروی ان شاء الله تمام مخلوق بے تابع او مسخر جوړ کړی شي. یا مبدی اے روم بیزل پیدا کون کی یا ذاتا کچرے دا اغه زنانا چې په نفس داغی معشوم وی داغی په گیډه باندې لاس کی دی او یو کم سل کرتے یا مبدی یا مبدی وای ان شاء الله نبا هغه معشوم ضائع کیږي او نبا د وخت نه مخ کی معشوم پیدا کیږي او چې کله پیدا شي نو صحت یاب او توانا بوي. یا معید اے دوباره پیدا کون کی ذاتا کسو کرکشی وی نو چې کله د کور ټول خلق ودشي نو یو کس ته د کور سلور واړو ګټونو کې او یا او یا کرتے یا معیدو یا معیدو اوائی انشاءاللہ پو اوو روزو کے با حقا انسان رکشوے کور تراشی او یا بیزر تزرا پو اوو روزو کے دن ندن پتا اولگی گی. یا محیی اے جنور کون کی ازاتا منتدہ خیر او درحم جن نصیب کا کچرے بیمار بندہ ڈھیر ڈھیر دا کلمہ مبارکہ او اسم مبارک وائی نو اللہ تعالیٰ با اغتا صحت ورکی او سوک چی یو کم او یا زلی دا وائی او ذکری پابندے سرکوی او بیائی دم کری نو دا ہر قسم نا او دا بند او دا مصیبت نبا اللہ تعالیٰ اغتا نجات او فلاح نصیب او فرمائی. اے مرگ ورکون کی ازا تھا مونگ تا چکل مرگ راکے نو دا ایمان سرا اوستاد رضا و خوشالے سرا مونگ تا مرگ نصیب کا دا چا نفس چی پا قابو کی نوی نو حاغ دے دا دے ورد دو دکی دلو پا وقت کی کئی پسی نمبارک دے لاس کی دی او الممیتو الممیتو دے دیر دیر اوائی تر دے حد پور چی دی ادشی انشاءاللہ داغ نفس با پا قابو کی دیر زر تر زر راشی او نفس پہ قابو شی. یا حی اے ہمیشہ ہمیشہ جندی پاتی کی دن کی ازا تھا سوک چی روزانہ دری زر کرتے دا یا حیو ورد او وظیفہ پابندے سر کئی حاغا با اس کل بیمار نشی کم بیمار چی پا مشکو گلاب سر پا چینی لوخی باندے دا اسم مبارک اولی کی او پا خوگو ابو سر اوینزی او اغا اب اس کی انشاءاللہ زر تر زر با اللہ اغا تشفا نصیب کری. یا قیوم اے دا ارچا مضبوط ان کی او ٹنگ ان کی ازا تا مونگ تا پخپل رضا او استاد اطاعت توفیق را کچستا پلار زمون استقامت نصیب شی سوک چی دے اسم مبارک ویر ڈیر ڈیر کئی او دے وظیفہ پابندے سرا ذکر دوام طریقی سر کری حق تب اللہ پا تمام عالم کے قدر او عزت نصیب کری او سوچے پا تنہائے کی لولی او ددے ورد او ذکر کری ناغ تب اللہ ددوار و جہان و خوشحالے نصیب کری. yeah!
اے د هر څه بیا موندون کی ذات، څوک چې د روټۍ په وخت کې د دې اسم مبارک ورد کوي نو خوراک په یې د زړه د طاقت او د قوت او د نورانیت سبب وګرځي. اے د بزرگ او د لوی والا ذات، په تنهایی کې چې څوک دا اسم دومره اولولي او دومره ذکر یې وکړي چې په ذکر ذکر کې بے خود شي او بے هوش پروزی، ان شاء الله پزړه به د الله تبارک و تعالی د انوار الهیه ظاهری زر تر زرا پیدا شي او انوار الهی با را ظاهر کړی شي. یا واحد، اے یو ذاتا، څوک چې روزانه زرزلی واحد الواحد لولی نو د هغه د زړه نه به د مخلوق محبت او یره اوزی. یا احد، اے په ذات او په صفات کې یکتا ذاتا، څوک چې روزانه ډیر ډیر دا احد احد ورد فرمایی نو الله تبارک و تعالی به هغه ته د ډیر اولاد او د ډیر دولت نصیبا او برخه ورکړي. ان شاء الله د دوړو جانو خوشحالی سره به د زړه خوشحالی هم نصیب شي. یا صمد، اے بے نیاز او بے پروا ذاته، د سحر وقت کې چې څوک په سجده پریوزي او یو سل پنځیش کرته دا ورد او اسم مبارک باقاعده سره کوي، الله تبارک و تعالی به ظاهری او باطنی رښتیا والی او دغه تبه رښتینی په هر قدم ورنصیب کی. او چې څوک په اوداسه کې یا سمدو یا سمدو ډیر ډیر وایي نو الله تبارک و تعالی به د مخلوق نه په هر لار په هر لهجه او په ارا مورچه کې کامیاب او بینیازه کی.